دا مرستې د جلال آباد ښار لري په شیخ مصری کم کې په هغه کورنۍ ویشل کیږي چې د وروستیو جګړو او نامنیو له امله له خپلو کورونو راکډه شوي دي. په افغانستان کې د الخیر بنسټ مشر زرولی وایي دا مرستې په لندن کې د میشتو مسلمانانو لخوا راټولیږي او دلته په هیواد کې په غریبو د جګړو له امله له خپلو سیمو په بې ځایه شوو کورنیو ویشل کیږي. وایي ځکه یې دا کورنۍ ټاکلې چې بې وسه او له خپلو سیمو راکډه شوي دي. دغه موږ یو سروې کړی د دې باندې موږ اسناد باندې کار کوو، لیکو د خپل دفتر ته، نو ان شاء الله موږ بالکل په دې باندې پر امید وو چې الخیر فاونډیشن به آینده کې هم دغه حالات به ویني او د افغانستان خلکو سره به خپلې مرستې ته دوام ورکړي. په سیمه کې قومي مشران وایي په تیر کې هم الخیر بنسټ دې ته ورته د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې کړي چې ورسره د خلکو ژوند ښه شوی. غوښتنه هم د نورو موسساتو نه هم د الخیر نه هم داسې څومره کولی شي، ځکه افغانان تاسو ته معلوم دي چې څلوېښت کلن جګړې بوټي دي، ټول مشکلات لري او په دې کې په ننګرهار کې تقریبا 90,000 نه څه د پاسه کسان داخلي بې ځایه شوي. یو شمېر مرسته اخیستونکي هم له ورته مرستو خوښ دي، وایي دا مرستې د دوی لپاره بسنه نه کوي. دوی له اړوندو ادارو او موسسو غوښتنه کوي چې په دې برخه کې ورسره مرسته وکړي. غوښتنه موږ دا ده چې موږ د سرپناه جوړه شي دغلته، موږ وطن کې جنګونه دي بې ځایه شوي، غاړې جامې رانه پاتې دي، مرستې پاتې دي، خو غذایي توکو ته ښه سیمه او مواد لکه اوړه د بسترې جامې دې ته موږ ضرورت لرو. دغه مرسته نه موږ ډېر خوشحاله شوي چې دغه کې زیاتو خلکو سره هېڅ بس هېڅ شم نه دي بېګا لپاره، هېڅ نه لر الحمدلله چې بېګا لپاره هر څه ته زمینه برابره شوه. د یادونه ده چې له دې وړاندې هم یاد بنسټ په جلال آباد ښار او ځینې ولسوالیو کې د غریب او وړمنو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې ترسره کړې وي.